دادا لګ راشه تازه خبر واوره. څه خبره ده زویا؟ دادا په رادیو کې ډیر مهم اعلان خبرېږي. اعلان؟ دا به د څه شي اعلان وي؟ دادا کینه واوره. دادا پام وکړئ، یو مهم او تازه خبر ده. ټول وطنوالو ته خبر ورکول کېږي چې کرونا وبا بیا په چټکۍ سره په زیاتېدو ده. د خپل ځان او کورنۍ ژوند مو وژغورئ، ماسک وکاروئ او د ګڼې ګوڼې ځایونو ته مځئ. د ډاکټرانو مشورو ته ارزښت ورکړئ. اوهو دادا ته دا رادیو در سره ونیسه، زه د کلي تر هغه دوکانه پورې یوه منډه کوم. ولې؟ ګوره دادا، ماسکونه اخلم، یو ماسک به دادا تا ته راوړم او یو به ځان ته راوړم. خانو لږ زر کوه زویه.